استبيت دا طول دا غوباس كان ويسألكم دا اللعنة سؤالكم دا اللعنة چم طول گنا ماف کاو غوارم بخشش بیا می دی دنیا کی زڑ قائم بخمل انصاف کا غوارم بخشش سوال کوم دا اللہ نا چی می ماف تمام جرم نکا بل رات آسان رب داستا فرضی حکم نکا نو لار دا بیت اللہ لار د بیت اللہ را تبل گرفتار کی ناف کا غانم بخشش بیا می دی دنیا کی زڑ قائم بخمل نصاب کا غانم بخشش لار د بیت اللہ کرا تلنڈا د قدم پشان بل دا سی خیست محل نینم دا حرم پشان نو خدا یا نصیب می خدا زڑا کی وایم دا چی مخا مخ اگر او زبی اللہ میاد بلی زماد اگر دقار زبی نو یا می پسر سوری ما دلک دیر تکلیفی خوب بہر حال داما ماگان خویجی را بانی دیر گران دی مال راشا یا می پسر سوری خویجی طول بانی دیر از اکر آلا شویوا خورون شویوا نن آوا دیر لگی دل از مکی واوره ختم کړی دا په دې د دنیا کې زړه کوي بخبل نسا کاو غواړم بخشش یا می سر قربان د خدای بلار کی بس من نه نه تکلی وای کنه راشه مسافر ته څو وایا مسافرې ګوري نور خلکی ګوري میرا تو السلام علیکم خیر علیکم ٹک ٹاک خیریت ہے د مو سے پزریا بارے مو تاس راضی ہے تو گرا جی مخان جو مخیل نہ کوار پرون شو رحم ماشاء اللہ اس مرکز و نقطہ پر کنا خل گوری دا وچ کرنا دا خوا غزین چرا سو بغیر و دی رخت مرا تمن صباح الحمدللہ خستا آباد مزیدار و گرا جو چاکرا ہر شی اویلیبل دی بزاد اللہ رحم دے والله تاسو خوشاله ستو مقتول مننه مننه سپار ملکی سوک نشتا صبح دار سے بوائے کنا مسافر ہوتا تصوی ټول عمر بنتا سلام کوما او می سے براسو منگا ټول دی خوارانو لو می سے سا او دا د په وجه باندې منگا دا شنو پاند دا وار زیب نه خزو کدا زیب دا منگا سیبو بس سلام خدا یا پنسیب میں ہر روز ہر طواف
خدایا په نصیب کې می دی دند پاک حضرت کړی اغه خپل روزی ته می حاضر پر سات کړی نو زړه می تماشوم یا جمعه خیل دی ماما غاندی زړه می تماشوم په شان د بد د کووډ 19 په سر کړی خلک کس ویلې شو خلک می روزګار سره وی ګډ چیلې دا د امریکې د یو خنځیر د غفوا په دې کې د پرایویټ د سکولونو څه ګنا وا وړو نه دا تپوس دی چې ته ولې سپیس غلې شو خلک بې روزګار سره وی ګډ چیلې گاڑی منگل تو پیادہ مزہ رہو کچھ خولے رانا بیگی اس تکلیف بہت نس بات ہم خدا اللہ ایک دس خبر ہے جس میں پیو سلاب زہی کی گی اوستا سب کی چی کم دینو ویڈیو پاس آنے درزی کمنٹ راتا ضرور کوئی کل چی ویڈیو گو رہی اخپل تصویر امراضی آگا دقا کی نیر موبیل چی ونی سی آگا چی کلک کئی نو پخپل آگا لکل را چی اگی کلکل ہو کئی آگا من تا کمنٹ کی لالے گئی شیر ایک ایسی نور انڈی والا نیم سی کی مسافری وینی بیروزگار سر وی گڈ چیلے غلا گانشولی آمد پیسو کمائی دلاسا سو گیری نر پیگی سو گورزی دا زیر دخلاسا چا پتکلی پتی لوی او چا پکی تالے شو خلق بے روزگارا سروی گڑ چیلے پخرو کارو نسٹاٹ شو شوی غو جلی ٹولی بندی کشپ داو کو رزدا ڈکوی ٹول خپلی کندی شو دورا لخلو سوانو پکم او شملے شو خلق بے روزگارا سروی گڑ چیلے افوا ودا یو امو ٹول خلقی خراب کرل ہوتلی اکڑے مندی او پخل کوئی بن کباب کرل چاوڑو پٹسی پٹی خرس کرل او چاپ سکالے شو خلق بے روزگارا سروی گڑ چیلے داند تقریر نو شین دے عمران خانا دا ملک دا انتظام چلا ولتا کرن دے زوانا نشی وہی نشی لگے خوڑلی دے گولے شو خلق بے روزگارا سروی گڑ چیلے داد تقریر نو شین دے عمران خانا دا ملک دا انتظام چلا ولتا کرن دے زوانا نشی وہی نشی لگے خوڑلی دی گولے شو خلق بے روزگارا سروی گڑ چلے وڑو تر بزک ہوا پکور کی راگی کھو تکل پدے دا ٹول خلق خلق وڑگو کی ماہی گر کھو پسری دا ولاڑ دا ویختو غٹش پولے شو خلق بے روزگارا سروی گڑ چلے دڑیری مدیرا سی پکور کورونو کی تنگ شاوی ہر وقت دا یو بل سر بے زائے پا جنگ شاوی دے 15 ستمبر توائی مونگا ہر کلے شو خلق بے روزگارا سر وی گڑ چیلے اخت دی پلڑ زان کا پاکستان دے کا ایران دے مشکل کی دی پرات دی کا بلوچ دے کا فوان دے ہر چا باندی اثر دے کسین دے کا کابلے شو خلق بے روزگارا سروی گڑ چیلے دا کوئیڈ 19 پسر کے خلق سویلے شو خلق بے روزگارا
فانی دنیا دک دی ہر سمر پیڑی وی محل محلوں کا چوپڑی وی نوشی بدر نہ پاتی فانی دنیا دک دی ہر سمر پیڑی وی محل محلوں کا چوپڑی وی شی بدر نہ پاتی دا فانی دنیا دا آخر عمر بدی تیر شی ٹول دا کلی بدن بدی دا خور مینس کی گیر شی ٹول رخ بدے راغلی د بدنا تر غڑی وی محل محلوں کا چوپڑی وی شی بدر نہ پاتی فانی دنیا دک دی ہر سمر پیڑی وی محل محلوں کا چوپڑی وی شی بدر نہ پاتی روح بدی روانی بیا بحس نشی کولیتا پروت باپا بالن کی اوچی شنڈ زرز بی خلیتا من بدی زبان شی چٹا کئی اوک دڑی وی محل محل اوک چوپڑی وی شی بدر نہ پاتی فانی دنیا دک دی ہر سمر پیڑی وی محل محل اوک چوپڑی